السلام علیکم نن موږ راغلی یو ډاک بي سوتا او دا پیپل تاسو ته خایو کم اس کم د دې ایج چې کم دی چی سو سات سو سال دا سات سو سال مخکینه پیپل دی تاسو وته کتی شي او ډیر زیات زور دی نو چی سات سو سال تاسو خپل اندازه لګوي چې د دې به څومره دا څومره زړونه د دې د تنه تاسو ته خایو دا په ډسټرکټ نوشیرا او تحصیل پبی کې وړاندې دی یو کلی چې ته وایي ډاک بي سوتو تاسو د دې تنه کتی شي جی دا وګورئ په غور ورته وګورئ د دې کم از کم وسه وسه دی وشوې وسه وسه دی دا وګورئ جی نو که څوک د دې ویزیټ کول غواړي نو دا د پبو کالج لاره ده باندې بسیده راغی او چې تاسو یو 200 میټر فاصله طے کوي نه بعد به تاسو ته دا بوټې میلو شي. والسلام.